بسم الله الرحمن الرحيم یو ورور پښتنه کړه ده که څوک په کفري هیواد کې اوسېږي هلته ناروغه سي وینې ته یې ضرورت سي آیا د کافر وینه ځان ته لګولی سي او که یا د دغه ورور د پښتنې په جواب کې باید ووایم چې د کافر وینه د ضرورت په وخت باندې لګول جایز دي کم شرعي نقصان نشته البته علما لیکي وایي که چیرې د کافر وینه یو څوک ځان ته ولګوي ممکن د کافر ځینې رذیله اخلاق خبیثه اخلاق د ده په وجود کې پیدا سي نو لحاظه تر اوسه پورې ځان ساتل ځینې په کار دي که ضرورت و بیا څه شرعي ممانعت نشته فتاوای محمودیه جلد اتلسم صفحه 323 والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.